السلام علیکم و رحمت الله و برکاته زما خسترونو ملګرو دوستانو کتونکو پدې موګه باندې ز د اٹک بازار ته انټر لانی ما صحیح شو جی دې ځای زمنګ ډیر خاص درانه خوګ ملګری دی اونرز چګم دی ډیر خه تعلق ته ور سره او د چا پترو جوړ شوی دی ور سره تعلق هغه یو ډیر خولي سوسایټی دی ځای روانه کړی دی مطلب سیم لایک ممتاز سیٹی سیم لایک بلو ورلد سیٹی څنګه چې په اسلام آباد کې دي صحیح ده جی او تاسو کته شئ چې دګي زور شور سره په کار روان دي هي سره زما غب شپوله غیر غوي چې ته ویډیو جوړه کا تاسو ته سپیشل اپ ور وستاسو ملګر له موږ ډیر خیال ساتو موږ وي په ډاون پیمنٹ باندې بتاو ستا ان شاء الله تعالی د کور د جوړولو اجازه درکو دلته کې سو کور جوړي بنگله جوړي صحیح شو جی او ډیولاپمنٹ روان دي سیوریج سسٹم شو انڈرگراؤنڈ بجلی شلا خپل پیډر ول منظور کړه دے صحیح شو او ټول فیسیلیټیز تقریبا برابر دي کنه دا کار دای شروع کړه دے دلته او تقریبا دای سره 80% بوکینګ شوې دي خو ما ورته پرنٹ کې بمنګلا سپلټونه پکاري ملګرو لا نو زه به تاسو بیا په ډیټیل سره پوه کوم په 0332-77-77-11 باندې به تاسو ما سره رابطه کوئ چې کوم ملګری خواهش لري دا ایریا ټوټل دای پلان کړه صحیح شو دی په لور ته ایرفورس والا دی اپوزټ سایډ ته د دې ان او سی شوې دا کلیر ده لکه بالکل سکیور ده پاتې کېدو ته په ډېر ښکلې اټماسفیر او ډېر ښکلې ایریا ده نو زه هم چې دلته کوم ملګري خواهش لري او ځای غستل غوړي نو دا غي د پاره یو سونهره ګولډن چانس ته زه ډېر مخکې نظم خو لک شاندې به تاسو ځان سره زوم والب دا تاسو کته شي کنه چې دا ټوله سوسایټي ده دا ټوټل صحیح شو دا کوډ ایریا ده د ټول نوال توکړه د خپل صحیح شو تر اغه اینډ اپ وردا سیتلی دا ایتلی کنه او ټوټلی پلان کای یو ډیر زبردست او بالکل د سیم جی ټی روډ د پاسه پرته او موټر وی ریډیز نه میکسیمم تقریبا یو 25 کیلومتر به نو 25 نه بم کم وی دا ګوري ما سره ها راځي دا اوسم د ایکسویشن لګیا کړه دا ته سبق کاریږي ٹھیک ده دا ایکسویټر لګیا ده دای لا ټوټل دا پلان کای نو بوکینګ وکای موږ سره د کی چې کوم ملګریم خواهش لري او د فیوچر لپاره پیسې بندول غوړي نو د کی 5 مرلا او 10 مرلا او 7 مرلا اویلیبل دي صحیح ده دا سه بره شو دا سی صحیح ده ایر یونس ټور سره ده بالکل څنګه په څنګه ایر فورس والا او ډېر کول چانس ته ډېر سونهره چانس ته خاص زما په اندازه باندې زوم چې یلکه یو یار دوز زمنګ وی کنه خو ګور سره خلکو پرې پټو کې د انګورو ډېر خصه زباغونه لګولې نو دې کې انویسمنت وکایو لکه ډېر ملګری ما سره رابطه کوي کنه یو یار موږ پلاټونه پکړی دوی ته درک بو ویډیوز ورکې کنه نو موږ ته پلاټ انګم خو نو زوم چې د اسلام آباد پیسه سره وسړې دلته کې انویسمنت وکي کنه نو هغه نور مو فائدہ کوي زکه ټوټ کې ډېر سوتره خار دی او لکه دا ډېر خولي سوسایټي دا نیو ډیولپ شله نو سی ار یو سی کلیئر دی او ډېر پته راکای باندې روانه ده مطلب لکه خلک پکې انویسمنت کوي او چې 2 روپۍ ګټه سو کوي پلاټ ولا لور کوي نو بس اته خپل ګټه جیب کې چې بس فایل غته ترانسفر کوي کنه لاس پلاس فایل او بس دی بتا ته هغه ټایم سره پوزیشن کوي پلاټ او بس اباده په شروع کوي بنگله په جوړوي نو وګورئ ویډیو وګورئ سټیپ والی چې کوم ملګری شوق لري ان شاء الله تعالی چې تاسو ډېر زیات مطمئن اوسئ او خو خوشاله به ټیک ټاک ملګری دی ټیک ټاک کسان دی دوکا پکې نشته او مسله پکې نشته ټیک تا نو زستا سونه په دې خبره باندې اجازه تخلم چې ان شاء الله تعالی تاسو به رابطه لازم کوی او هغه سیریس کسان به لازم رابطه کوی چې څوک ځای اخلي خاص کر سپیشلی د هغه ملګرو لپاره ډېر خو سونهره چانس ته کوم چې مطلب بهر پاتې کیږي ولکه غي دي کې ځان لا انویسمنت کول غوړي کنه دا جی ټی روډ درته مخ مخ نو هغه ته ایزی ده کنه بس هغه به انسټالمنت جمع کوي خو آرام سره او دا غره د سوی ورته پلاټ پورته پوزیشن دي بنگلارې به جوړي او آرام سره خپل پیسې خلاصي نو زید الله پامن شي ویډیو وګورئ او خوانته مولای او سټیپ مولای یو سوچ مو کوي یو ارادم جوړ کوي او ان شاء الله تعالی چې سوي کنه نو لکه درونو غونډه مشوره م کول شي ما سره زما په نمبر زما په واتس اپ او زما په ټلیفون باندې اني ټایم ها 0332-77-77-11 باندې به ما سره رابطه کوي ان شاء الله تعالی صحیح ده جی خوشاله او آباد راته اوسه یلم سکوما د خپل ځان ډېر خیال ساتي او دعاګانو کې به مونږ یې ساتي ډېر مننه جزاک الله د الله پامن شي ها